بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. زه ذاکره بارکزی د دویم ټولګي ریاضي مضمون ښوونکې ستاسو په خدمت کې یم. ګرانو زده کوونکو، زموږ نننی لوست د کتاب ولسم لوست شپږ دېرشمه پاڼه ده. ګرانو زده کوونکو، زموږ موضوع بیا هم د دوه رقمي عددونو جمع کول له یو رقمي عدد سره چې حاصل ولري ده. ګرانو زده کوونکو، موږ په تېره زده کړه کې هم د دې موضوع په هکله باندې غږېدلي او موږ څه مثالونه هم کار کړي او تاسو که په یاد دي، تاسو کورنۍ دنده هم لرله چې 3 سوالونه و 3 دانې ما تاسو سره حل کړل، 3 دانې مې تاسو ته پرېښي وو، انشاءالله چې هغه تاسو په خپلو کتابچو کې حل کړي. نن راځو خپل د دې برخې ادامې ته چې نور هم ستاسو د لا پوهې دپاره بیا هم څه سوالونه د دوه رقمي عددونو د یو رقمي عدد سره چې حاصل ولري جمع کوو او ګورو چې د هغې حاصل جمع څو کیږي. بیا هم د بسم الله الرحمن الرحیم په ویلو باندې راځو خپلې نننۍ زده کړې ته. ګرانو زده کوونکو، دلته بیا هم د کتاب شپږ دېرشمه پاڼه ده او تاسو ته د څه شکلونو ښودنه کړې. ګرانو زده کوونکو، دلته یې لیکلي چې شکلونو ته وګورئ او عددي افاده یې ولیکئ او د جمع حاصل یې پیدا کړئ. ښه، شکلونو ته چې وګورئ عددي افاده څه ته وایي؟ دلته یعنې تاسو ته دا شکلونه درکړي، دا تاسو خپل مخکینیو زده کړو کې هم کار کړي چې شکل یې تاسو ته درکاو او د هغې په رقم تاسو چې کو هلته عدد لیکه. یعنې دلته راځئ چې دا وشمیرو چې څو دانې دي. اول خو که تاسو دلته وګورئ کوم یوې چې یوځای کړي دي، دا یو دانه لسیز بنډل دی. لسیز دلته لرو او دلته ګورو چې څو دانې یویزې لرو. یو دانه لسیز بنډل دی، دلته 1 2 3 4 5 6 7 دلته 7 دانې یویزې لرو چې یو دانه لسیزه او 7 دانې یویزې څو کیږي؟ 18. ښه، دلته بیا راځو د جمع علامه خپله ده، ګورو چې دلته څو دانې یویزې لرو. ګورئ چې دلته موږ لسیزه بله نه لرو، دلته څو لرو؟ یویزې. 1 2 3 4 5 6 7 دانې چې لرو؟ یویزې لرو. ښه، دلته اوس ګرانو زده کوونکو دا مساوي په څو کیږي؟ څنګه چې موږ خپل مخکینۍ زده کړه کې زده کړل چې یو څه خطونه مې ایستل. ښه، خطونه به موږ وباسو. دلته بیا هم نورې پوښتنې لرو، خو دلته چې دا کم ایستل شوي دي، دې نه به کار واخلو چې دا څو دانې کیږي. اول ګرانو زده کوونکو راځئ چې دا یویزې سره وشمیرو چې دا یویزې څو دانې دي، پس له هغې موږ د دې حاصل جمع باندې پوهیږو چې دا څو دانې دي. ښه، دلته وګورئ ګرانو څو دانې لسیزه په خپل ځای پرېږدو، اول یویزې سره ټولو چې دا یویزې څو دي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. موږ 14 دانې یویزې دلته لرو. په دې 14 کې که دا په دې شکل باندې وشمیرو، یعنې دې کې بیا هم موږ یو دانه بله لسیزه هم لرو. دلته ګورو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 د دې نه یو دانه بله لسیزه هم جوړه شوه. څو دانې یویزې پاتې شوې دلته؟ 1 2 3 4 دانې یویزې پاتې شوې، یوه لسیزه دلته او یوه لسیزه موږ دلته لرله چې دا څو شوې؟ 2 دانې لسیزې. یعنې که موږ 18 له 2 سره جمع کړو څو کیږي؟ 40. آفرین. ښه، دلته اوس راځئ خپلې دویمې پوښتنې ته. دلته ګورو چې دا څو دانې دي. دلته بیا هم یو دانه د لسیزو بنډل لرو. یویزې شمیرو چې یویزې څو دي؟ 1 2 3 4 5 6 7 یو دانه هم لسیزه لرو. یو دانه لسیزه او 8 دانې یویزې څو کیږي؟ 18. ښه، دلته جمع څو دانې یویزې دي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 دانې هم څه لرو؟ آفرین، یویزې. دا څو دانې کیږي؟ بیا هم په دې شکل باندې دا شمیرو. لسیزه په خپل ځای پرېږدو، دا خو 10 دانې دي. یویزې که وشمیرو ټولې څو دانې کیږي؟
یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس دا شوې شپاړس. په دې شپاړسو کې بیا هم موږ دلته یو دانه لسیزه لرو شپږ دانې یویزي. راځئ چې دا وشمېرو چې په همدې شکل کېږي که نه. ګورئ یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس دا یو دانه لسیزه بنډل شو. صحیح، یو دانه د لسیزې بنډل لاسته راغی. څو یویزې پاتې شوې؟ یو دوه درې څلور پنځه شپږ. شپږ دانې یویزې پاتې شوې. شپږ یویزې یو دانه لسیزې بنډل دلته جوړ شو. یو دانه دلته موږ مخکې نه لرو. څو شوې؟ دوه دانې. چې دوه دانې لسي څو کېږي؟ شل. یعنې د اتلسو چې څو شي؟ اتلسو عدد چې د اتو سره یو ځای شي یا جمع شي کوم یو عدد لاسته راځي؟ شپږویشتو. ښه ګرانو، دلته تاسو ته لیکلي چې کورنۍ دنده نه، دا زه تاسو سره کاروم. راځئ چې بیا هم وګورو د دې په اصل جمع مو باندې پوه شو چې د دې اعدادو اصل جمع څومره کېږي. بیا به زه تاسو ته نوره کورنۍ دنده درکړم. راځئ چې دلته یوه ورقه واخلو او دلته وګورو چې کوم یو عدد دی. 50 عدد له 300 سره جمع شوی. و 50 له 3 سره. ښه ګرانو، که دلته تاسو ته د داسې کرښو جوړولو یا هم د بعضې اشکالو جوړولو چې جوړول ستونزمن وي، لکه دلته تاسو 50 لرئ، یعنې باید 50 دانې تاسو چې کوئ اعداد وباسئ. خو نه، دلته راځئ چې یو بل رقم مخکې لاړ شو بلې طریقې باندې او دلته پوه شو چې دا اعداد څو کېږي. راځئ چې دا 50 دانې نه وباسو. 7 دلته لرو، 3 دلته لرو. 7 1 2 لسیز دا د لسیزې خانه په خپل ځای پرېږدو. 1 2 3 4 5 6 7 جمع 3. 1 2 3. ښه 7 او 3 څو کېږي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 کله چې دلته جوړیږي ګرانو زده کوونکو، بیا هم منګه دلته چې لرو صفر په یویزه خانه کې لرو. دلته بیا یوه لسیزه خانه جوړه شوه. سمه ده. او تاسو په مخکې زده کړو کې زده کړو چې لسیزه خانه دې سره جمع کوو لسیزې سره د یویزه کې چې هر څو دانې پاتې صرف موږ هماغه لیکو. یعنې دلته یویزه کې موږ چې لرو صفر. دا یو دانه لسیزه چې پاتې ده دې لسیزې سره یو ځای کوو چې دلته 15 دانې لسیزې لرو. یوه دانه بله لسیزه دلته لرو چې څو کېږي؟ 6 دانې لسیزې. یعنې 50 چې له 3 سره جمع کوي څو کېږي؟ 80. راځئ چې یو بل پوښتنه دلته سره یو ځای حل کړو او وګورو چې د هغې نتیجه څه کېږي. دلته لرو 45 جمع 9. 45 جمع 9. بیا هم دلته 45 دانې کرښې یا ډکي نه جوړو. دلته راځو ځکه موږ یویزه یویزې سره جمع کوو. صرف 15 دانې 1 2 3 4 5 جمع. دا څو دي؟ 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دا څو دانې کېږي؟ ښه اوس راځئ چې د 15 9 سره وشمېرو چې څو دانې جوړیږي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. دا شوې څو؟ 14. دلته بیا موږ ګورو ګرانو زده کوونکو چې 4 دانې په یویزه خانه کې لرو. سمه ده. دا دلته لیکو. دا لسیزه زمونږه دلته دا لسیزه خپلې لسیزې سره جمع کوو. یعنې 4 دلته لرو لسیزې، یو دانه دلته څو لسیزې کېږي؟ 15 دانې. چې 45 جمع 9
څو شوي 54 چې دا ډیره اسانه طریقه ده انشاءالله چې تاسو په دې هم ډیر ښه پوه شوي یاستئ که تاسو دلته د دې په تعداد باندې کرښې مباسئ لکه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 که 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 او 1 2 3 4 ښه دلته بیا هم یو دانه لسیزه بنډله شوه 4 دانې بیلې پاتې شوې 4 دلته 4 دانې لسیزې هم دلته لرو یو لسیزه دې سره دا څو شوې 15 دانې لسیزې ښه اوس ګرانو راځئ چې خپلې درېیمې پوښتنې ته لاړ شو دا هم سره یو ځای حل کړو چې د دې جواب څو کیږي کوم یو عدد دی د 14 عدد له 2 سره 14 له 2 سره ښه اوس دلته بیا هم منګه دا یویزې خانې سره جمع کوو 6 1 2 3 4 5 6 جمع ودانې 1 2 3 4 5 6 و ښه اوس دا ټول یو سره یو ځای شمیرو چې دا یویزې څو دانې کیږي 1 2 3 4 5 6 و 8 9 10 11 12 14 ښه دلته که تاسو ګورئ 1 2 3 4 5 6 و 8 9 10 دې ځینه دا چې شو یو دانه لسیزه دې نه جوړه شوه 3 دانې یویزې دلته ځان ته پاتې شوې 3 دلته لیکو دا لسیزه دې 3 لسیزو سره چې دلته هم په درېیمه خانه کې موږ څه لرو په دې دویمه خانه کې 3 دانې لسیزې لرو یو دانه لسیزه هم دلته شوه چې 4 لسیزې شوې موږ دلته 4 لسیزې لرو او 3 دانې یویزې یعنی یویزه هم دلته لیکو په یویزې لاندې او کومه لسیزه چې دلته پاتې کیږي یا جوړیږي هغه د لسیزې خانې سره جمع کوو چې د 14 او د 2 حاصل جمع څو شوه 43 دا وه ګرانو زده کوونکو د 2 رقمي عدد دا څو رقمه ده 2 رقمه یو رقم 2 رقمه د 2 رقمي عدد جمع یو رقمي عدد سره یعنی لاندې یو دانه عدد دی دا هم وه د 2 رقمي عدد د یو رقمي عدد سره جمع کول او د هغې حاصل لرل انشاءالله چې تاسو د دې زده کړې نه څه اخیستي او په دې کې هیڅ ستونزه ونه لرئ ګرانو زده کوونکو په دې ډول باندې ځان ته 2 رقمي عدد او یو رقمي عدد سوالونه 15 دانې خپل کتابچو کې ولیکئ او په دې شکل باندې حل کړئ انشاءالله چې تاسو به په جمع کې هیڅ ستونزه ونه لرئ تر راتلونکي زده کړې پورې چې بیا ستاسو خدمت ته حاضرېږم په لوی الله م سپارم خوشحاله اوسئ